پیسې کیسه دا وې زه په قسم سره ته وایم شباب بھائی دا مو په دغه خپله ګناهګوره سترګې ولیدله د تبلیغ څه ده پیسې محتاج نه ده مول تو ته پته ده مو سره څه شی دی و دا این الحمدلله کل مو ویا لگو و د کیرول خرچې چې کیم هغه ترتیب جوړ شو و مو ته الله رب العالمین ترتیب جوړ کو و بلکې چې ترن په جوب شمه پیسې ارسره ویا و تقریبا 1.5 لک نه زیاته د خرچه وشله وړلې مې سیمه وې 47000 څه داسې خواهش څه داسې هغه چې هغه یې تو په زړه شوي چې دا چې وشي یا دا زه وکړو شباب بای مو زړه خواهش دغه ده مو مدرسه دو خو زوی مې ډېر تنګ ده لکه دا خواهش مې ده چې خدای پاک ستر زوی روکي چې زه په ښایسته مدرسه جوړه کړم و دا مو د پوره او چې اسیک زوی روکي او کیم خلک مو سره امداد وکي د هغه ته پوره یو صدقه جاریه بسم الله الرحمن الرحیم لکه څرنګه میش ګوري چې زندگی روانه دی وره غونډه تیریږي یو کول تیر شو حافظ نصیب شراس سے بوتله او تبلیغ ته یو کول یې ماشاءالله د الله پلیار شو لګو ډیر وطن یې ولید پاکستان شه تقریبا هر دی ته ودای تلاوي حافظ صاحب سره مخشه مش خبره کړی چې کله تلیا به مش خبره سره کړی یو دلچسپ سړی دا د خلک په دړې باندې دا همیشه موجود وي نو بیا حافظ صاحب سره خبره کوي چې یو کول در تیر سرنګ در تیر کیم کیم زینه در کتل حافظ صاحب اول خو د خپل کتین کې طرف نه میژ د کول باندې چې د کیم ته مبارک ټیم در تیر ک په دمنه مبارکي ته وي سوې د باندې خلک ته سوې او وخت سرنګ تیر ک بسم الله الرحمن الرحیم شباب بھائی اول خو تو سے ډیره مهرباني چې قیمتي ټیم مو ویستو مشتره غلوستا دا خو جی تو ته اندازه لګیږي ځکه چې زه چې کله تل به تو مونږ په اخت انټرویو کړی و چې دا کول تو ته سرنګ در لګید منه زه چې کله خپل کلی جماعت ته روغل کنه به مخستان جامع تلش کې ټیم پوتو د خپل کلی سړی ته وویل کنه چې مو ته خدا سره لګی لکه 2-3 میاشتې چې تیر شوې او کول تیر شو او دا سوي شباب به یو ورځ میشته سه دا ژوندۍ چې کیمه کنه دا ختم شوې او چې کله اسرائیل علیه السلام به سړی تر درې کنه په دته اندازه هو لګي چې مو مارک ټیم پیرا ده په دا وی چې هاي مو ته یریان دوکړیا او دمر سره مارک راغی او په اختم شوی بچا ته موقع نه ملاوي شي ځکه چې الله پاک هر سړی ته یو موقع ور کړی دی په دا چې دای خپل الله رضی کوي دا کنه رضی کوي شي او ټول خلک ته مو دا پیغام ده چې چایا په تبلیغ شوه نه لګیدله کا امید سړی ده کا حافظ ده کا علم ده علماء دې پر کول ده لکه څنګه چې مشته الله پاک توفیق ورکړي عامه خلک دې پر سلیر میاشتې دي دا د خامخا ولګي زندگی آرام سکون چین اطمینان خوشحالي کامیابی د الله رب العالمین په خپل دین شي کېدو چا په ژوندۍ شه دین روغی او داسې ماحول ده کنه چې دا ځکه په تو په کلی شه تو ژوندۍ نشي بدلې دی دغه د پر ویلش کې وخت پر خپل کیر بال بچ کاروبار دا پرځده به الله رب العالمین د توزره دنیا بدلای اشه مولانا صاحب لکه څنګه تو خبره وکړه چې بال بچو پرځده کیر کېل و پرځده همیشه چې کله داسې خبره کوي نو تړي په ذهن شه د یو سولر سی چې موبایل بچو سکای چونکه تیا یو غریب سړی دغه مطلب هغه نو چې کله ته تللې نو څه دې پریشي وي او چې څرنګه ته روغللې ایس پروګرام دا هغه خلک ته چې کیم دغه شی سوچ کوي نو هغه خلک ته وسوي شباب بھائی اصل خبره ده یقین دو مش خلک یقین کمزره ده ایس یو سړی ته کتو دغه دعوت ورک چیرې سالری میاشتې ته چلوټ شه بدای اکثر دا بنو کې چې مو کېر ګوشه ده مو هوسکستانه دي مو سرنګ وي موبایل بچي حفاظت کوي هغه ته وسک سرنګ کوي او میشتو سوینی چې ډېر د میز ویرا د په دوبای باندې دي په سعودیا باندې دي ازو کا مثال دینه کولینا تیراوی او د ایک کېریا ګوشوي داسې کېری نشته دي چې مثال کېریا ګوشوي بالکل او پروايا نه بچي وړي بچیا وړي کی به تخپل سوچو چې یو سړی د ایغ مالک دو جهان چې مزکه او اسماني نه پیدا کړی د ایغ په لیاره ته وتلاوي د ایغ چاره د پرته تلاوي تو کیر حفاظت ودای نه کوي چې کله انسان د الله په لیاره شوزي کنه د کیر حفاظت د بچیونو حفاظت دغه بند الله رب العالمین فرشته مقرر کړي او فرشته د حفاظت کوي او دا چې سیک وتلی دي د ایغ کارګزاري چې تو وینې کنه ته یو ور کارګزاري ده سه حیرت انگیز کارګزاري دي چې هغه چاره چې کچره دای په کلی موجود وکنه د شي نشلا کوي لکه څنګه چې د په غیر موجودګي شه الله رب العالمین دې مسله حل کړی دي
مالي اسباب یې خدای او پیسې کیسه دا وې زه په قسم سره ته وایم شباب بھائی دا مو په دغه خپله ګناهګوره سترګې ولیدله د تبلیغ څه ده پیسې محتاج نه ده مول هو ته پته ده مو سره څه شی دی و دا این الحمدلله کل مو ویا لګو و د کیرول خرچې چې کوم هغه ترتیب جوړ شو و مو ته الله رب العالمین ترتیب جوړ کو و بلکې چې ترن په جوب شمه پیسې ارسره ویا و تقریبا 1.5 لک نه زیاته د خرچه وشله وړلې مې سمه وې 47000 اچھا ماشاءالله مولانا صاحب درته ویا چې دنیا نه ډیره وکتله پاکستان هر شهر ته لوړلی خدای پاک ډېر عزت تیر ده علم په لحاظ باندې که د میږ په سوشل میډیا باندې وګوري نو په هغه باندې خدای پاک ته یو لوی عزت تیر ده څه داسې خواهش څه داسې هغه چې هغه یې تو په زړه شوي چې دا چې وشي یا دا زه وکړو شباب بھائی مو زړه خواهش دغه ده مو مدرسه دو خو زوی مې ډېر تنګ ده لکه دا خواهش مې ده چې خدای پاک ستر زوی راکړي چې زه په هغه ستره مدرسه جوړه کړم و دا مو د پوره او چې اسیک زوی راکړي او کوم خلک مو سره امداد وکړي د هغه دپاره یوه صدقه جاریه وي دا کسون چې څه کا مو ته مځکه راکړي انشاءالله دومره مو خپل په الله باندې یقین شته چې ځکه حالي میلاو شي جوړولو یې او الله پاک مو ته څه وکړي ډېره زر وې جوړه شي خو چې حالي زه مو ته مځکه میلاو شي که سړی وي که ښځینه وي دا په قبر شي پرېت وي وایي دغه چې څومره په دغه تلاوت کېږي علم پسې حاصلېږي منځي نه سیک سیمه کوي د دې پر صدقه جاریه چلېږي نو اتو سه میډیا په واسطه سره زه د دې ته سوال کوم چې داسې خلک شته دي چې هغه ته الله پاک واس ورکړه ده د مو نمبر ده 0318 344 42 45 په دا د مو سره رابطه وکړي بیا او چې څه کې زړه غوړي مو ته دغه مځکې باندې بس وکړي چې زه باندې صاحب جوړه کړم دا مې ارمان ده په کلی شي د ارمان دغه یا کلی نبر چې چیرې وي کله او ته پرېږده خو چې مو ته زوی میلاو شي ناظرین تاسو مولانا نصیب شراز صاحب خبرو ده یقینا چې رقیمه خبره ده وکړله دا ډېره غټه خبره ده که چیرې سیکه داسې وي مش په باندې چې ډېر خلک دي خدای پاک ډېر څه ورکړي دي او ډېر د جرابې چیشتن دي نو که داسې لږکي معمولي غوندې مځکه ده ته ویل کړو چې دای مدرسه پسې جوړه کړو کیر نه پسې جوړوي مدرسه پسې جوړوي د الله او د الله د رسول د بړیې د دین مرکز پسې جوړوي او الله پاک واضح حکمت دی چې انسان چې کوم دا هغه وې زندگی چې کومه نو هغه د مو د رسول په طریقه وې تېروي نو دی د هغې دپاره داسې یو مرکز جوړوي چې هغه دی که د میږه چې کوم ارتلین کا نسل وي هغه وې د الله او د الله د رسول د احکاماتو نه خبرېږي نو مو د باندې چې څومره داسې صاحب حیثیت خلک دي د هغه غونډې نه مطالبه رو چې که څه که داسې وي چې د خدای خدای پاک څه ورکړي وي او د ده سره د ده دا خواهش پې راکړو نو د خواهش په ذریعه د هغه د جنت چې کوم دا کنفرم خبره ده په داسې څه قسم شک نشته ده نو د باندې د ټولو خلکو نه مطالبه ده چې حافظ صاحب د نمبر درته وښوي که څه داسې وي نو د سره رابطه وکړي د سره غواړي اجازت د الله په امان